بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Hand to Hand Charity Foundation Saraza Muhammad Kalim Khatak Yuzal Beto si pakhizmat ki hazirium Zatmando Katunko Nanza Londa Jabaki Bilodima Dikiu Jumat Ron Shabede Chira di Maliki Juriji Marisra di Taun Zuruate Tositaza the Hand to Hand Charity Foundation Pashishabondi You appeal Kamana Gordam. او تو سی بدی مخ کی پری ویڈیو کی لیدلی وی جی دیکھے کرش شگا او سیمٹ دوہر شے لگا دل تک رغلی دی خو تمام پکی گئی پورا پورا ا چاچ ہم سواس کی جی نو تو سی دی جمعات سرا تو انو کے اچھا یا غا دی خشتی پا غتی وی او کنا کرش وی شگا وی چسا کس ما بس تو سی کوئی جے چسا کس ما مدد کولے شی وسم واس کیجی راضی جمعات سرا اوکے عزت مند کتن کو توسی ہمیشہ چی ہینڈ ٹو ہینڈ چیریٹی فاؤنڈیشن کومے وا ویڈیو کتلی دا مری سرا مو پورا پورا تون کڑے دے دو چکم دے دو وا دی اخرت ذریعہ دا داسی جمعتوں سرا داسی مدرسو سرا ودرے چی اخرت کی ہم سنا سا موجا توسی دی پورا گاٹ وی مدل تک مو سرا اس موجود دے رحمان ممار سره موجود ده هغه سره بو خبر یاتری وکو چې هغه د جمعات دو یغی پانډر کې ده هغه پانډر کې لګه کور ته شروع ده وسه چې هغه سره خبر یاتری وکو السلام علیکم السلام علیکم ما دا ټول ډیټیل دی هغه ته بیا خلکو ته بیا چې په دې کې سس کمې کوي توځه په پویج په دې کورونو باندې وریا کمې او چې دا خو کدی واس کیږي سړیا روډي کچا واس کیږي خشته روډي یا شګه سیمټ روډي یا موتره شړي جن ته په منی کوا نو دی الله کور دے زخپل ځمې واس کیږي اوسه کومه او تو سينه خوښ کوم چې ان شاء الله تو سي برت خپل سماداتو کې او دو لمدې جبې کې دي جمعه ته دې ضرورت ده لیکن دې جمعه ته نشته ده هماله کې جمعه ته دې نشته ده حکم په کور شروع کړي ده ان شاء الله زه دوه امید کوم کوم دې رکونو ته ایلو چې تو سي خو راځل تر کوشه مو سبو تو سي په دې منډه ټوب کې وداري نو زه تاسو ته خوښ کوم که تاسو د مرزا کیږي مو بیا دو دغه ته کی سب ته ای سب ته که تاسو ویل کاوه مو ته بي سفر وای یا تاسو په خپل لري شړې د مو ویرې از متلی ده یا دې الګ تیر شړې دی اور د بیتا مو ته میلو ویدل شي د مو په دوی تی تر نشته چې کني را دې ته میلو شي مو ته میلو نه که تاسو کیسه تاسو واس کیږي زه هغه ته زم او په مون کاڅ نور ته خبره سو کوم پر بیا ماما ته د کتون کو تخپل نمبر بیا ځکه چې ته د جمعه د کور د وښنه شروع کړې
ان شاء الله تبو دو دی دی خلق پتون سرا سار تر سین تو ز خپل نمبر اوس بیا 0336 950 3039 0305 95 151 دا دوړ نمبر دی مو دی عزت مندو کتون کو سنگ چ دی مما اوئی چ تو سی سکس ما واس کیجی وغا دے سرا او کے دی جمعات سرا تونو کے کہوا وی ک دوی وی ک دری وی او ک 500 روپے وی نو کے وسرا او دغا لون دی نه نمبر چ تو سی پتہ گا ویڈیو کی گورے دا دی مما نمبر دے دغی دی سرا روبتا کوے او بقیدا چی کوم دے دو کور منی دو دو وی لوگ دے او دو وی انشاءاللہ دو سار تر سہی اس بدن اجازت علم دی کیمرمین عظمت علی خٹک سرا را دی خپل درون مشر سرا نندا جبا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ارك الاعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله